بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زموږ سره د کلاس 10th یونټ نمبر 17 ICT چې کوم ایکسرسایز دی په هغه کې ملټیپل چوایس کوېسچن ورکړي دي. په هغې باندې کوېسچن نمبر فرست وګورئ. د کمپوننټ آف انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن سیسټم آر هیومن هارډویر سافټویر پروسیجرز اینډ. که تاسو خیال کړئ د دې کې مخکې موږ په سٹارټ په انټروډکشن کې دا ویلي چې په ICT کې به زموږ سره څه شی هیومن وي، هارډویر وي، سافټویر وي، پروسیجر وي او ډیټا اینډ انفارمیشن. دا غونډ زموږ سره څه جوړوي؟ دا زموږ سره ICT جوړوي. نو په دې کې د آپشن نمبر سی به ولګوئ ډیټا آر انفارمیشن. ښه د دویم نمبر ته ګورئ. electric or electromagnetic representation of data or information is termed as. نو موږ ویلو چې electromagnetic representation of data ته څه ویل کېږي؟ data signal ویل کېږي. نو په دې کې پر آپشن نمبر بی ولګوئ. تھرډ نمبر ته ګورئ. the phenomena of total internal reflection is used in transmission of signal through. چې کوم ټوټل انټرنل ریفلیکشن و دا موږ ویلو چې دا په څه کې استعمالیږي؟ دا په آپټیکل فایبر کې استعمالیږي. نو په دې کې د آپشن نمبر بی ولګوئ. د 4 نمبر ته ګورئ. electrical conductor or system of conductor used either for radiating electromagnetic energy or for collecting electromagnetic energy as antenna. دا موږ ویلو چې دا زموږ سره یو electrical conductor دی چې دا به انفارمیشن چې یا فرض کړئ چې کوم څه لیږي هغه ته انفارمیشن ولیکېږي د الکترومګنیټک ویوز نو دا به دا ریسیو کوي او دا به را څه کوي؟ ریډیټ کوي به. ښه د 5 نمبر ته ګورئ. سافټویر دیٹ الاوز یوزر ټو انټریکټ وذ د کمپیوټر سیسټم. هغه سافټویر چې دا یوزر چې کومه دی دا الاو کوي چې دا د کمپیوټر سره څه وکړي؟ انټریکشن وکړي. نو دې ته موږ ویلی اپریټنګ سیسټم. په دې کې نمبر سی ولګوئ. 6 نمبر ته ګورئ. which of the following information storage device has no moving part to store or retrieve information. په لاندې کوم ډیوایس کوم سټوریج ډیوایس دي په دې کې چې کله موږ انفارمیشن سٹور کوو یا ته حاصلو نو د دې دا پارټس دي دا موشن نه کوي. دا موږ ویلو دا سره دا فلیش ډرایو دی. نو په دې کې آپشن نمبر سی ورغوي. ښه د 7 نمبر ته ګورئ. which of the following information storage device is least used these days. نن سبا کم سے کم استعمال پرې لاندینو سټوریج ډیوایس کې د کم یو دی. نو دا سره دا فلافي دی چې فلافي تقریبا نن سبا سره دا ختم شوی دی. د 8 نمبر ته ګورئ. ټلیفون کمیونیکیشن از د ایگزامپل اف ټرانسمیشن اف سیګنل تھرو. چې کوم ټلیفون کمیونیکیشن دی وایي دا ایگزامپل دی د سیګنل په څه کې چې سیګنل ټرانسمیټ کیږي. نو تاسو خیال وکړئ د الکتریک وایرز چې کوم دي په دې کې کیږي لکه د نن سبا چې کوم زموږ سره ټلیفون لاین چې دی د PTCL دغه شلو. د اپټیکل فایبر دا هم پرې باندې زموږ سره ټلیفون ټرانسمیشن کیږي. دنیا په یو ګوټ کې بل کس ناست دي. الکترومګنیټک ویوز چې کوم موبایل ټاور دي په دغه باندې کیږي. نو په دې کې آپشن نمبر ډي ولګوئ آل.